د همدې موضوع په تړاو د چارو لشنون کې خلیل احمد نادم سره غږیږو چې همدا شیبه له لندن نه راسره پر لیکه ده. نادم صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایم. ستاسو په نظر باندې OIC یا د ملګرو ملتونو یا د اسلامي همکاریو د سازمان وروستۍ غونډې ته په کتو سره دغه سازمان څومره کولی شي له افغانستان سره په اوسنیو حالاتو کې همکاري وکړي، په ځانګړې توګه د بندیزونو په لرې کولو کې؟ سلامونه تاسو ته، تاسو همکارانو ته، او ستاسو د تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو زه خپلې سلامونه او نیکې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ګورئ، اسلامي نړۍ یا اسلامي هیوادونه متاسفانه چې نه اتفاق لري، نه اتحاد لري، او نه په آینده کې به دا اتفاق اتحاد وي. اوس وګورئ چې مثلا د فلسطین د جنګ، یعنی اضافه تر 40,000 کسان په فلسطین کې وژل شوي دي، او دوی په یو نظر نه دي، په دې چې دوی خپله اکثره د دې هیوادونه ګوډاګي هیوادونه دي چې د امریکې او برېټانیا او اروپا تر اغیزې لاندې دي، او دوی نشي کولی چې مستقلانه خارجي سیاست ولري او وکولی شي چې دغه وکړي. بل دا چې ګورئ، دا د خپله طالبانو په لاس کې همدی ده، یعنی توپ زموږ خپل په هیواد کې دی چې څنګه دای وکولای شي چې لار هوار کړي د تعامل لپاره. اول خو دننه باید خپل خانگی کارونه، کارخانگی باید اجرا کړي، ګوله داسې ګامونه باید واخیستل شي په دې وطن کې چې دا هم د افغان ولس لپاره د منلو وړ وي، هم د دنیا لپاره د منلو وړ وي. نو متاسفانه دا نشي کولی. بل دا چې د تور لیست نه خلاصېدل، ښه نو تاسې خو طالبان خو یو سیاسي یا یو ایدئولوژیک جریان دی، خو داسې نه دی چې ټول طالبان په دا 10 نفرو ختمیږي. نو که چیرې داسې بندیزونه ستا، دوی کولی شي چې دا څوک چې مثال وزیران دي، یو څه دي د دغه څخه کښته سي، نور کسان دي پیدا کړي خپله چې مقرر سي د وزیر مهم په حیث هم تخصص ولري، هم بندیز وبانې نه وي، او دوی وکولی شي دنیا سفر وکړي او د افغانستان مشکلات د نړۍ سره شریک کړي، او بالاخره د یو حل لار د وطن دپاره پیدا کړي. متاسفانه چې دوی خپل تر چوکۍ نه تیریږي. که دوی خپل تر چوکۍ تیرېدلی، دلته افغانستان 40 میلیونه نفوس لري، او ډېر متعید او متخصص بچیان لري. بلې، نادم صاحب، ښاغلي متقی په دغه کنفرانس کې د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ یادونه هم وکړه. د اسلامي همکاریو له سازمان یې وغوښتل چې د افغانستان بانک د کنګل شوې شتمنۍ د خلاصون په برخه کې هڅې وکړي. فکر کوئ چې د OIC یا د اسلامي همکاریو سازمان د دومره اغېز ولري چې په دې برخه کې د څه کار وکولی شي؟ متاسفانه ما خو تاسو ته وویل چې حتی نه تنها چې کنفرانس اسلامي د امریکي حدود تر اغېزې لاندې دی، بلکې ملګرو ملتونه هم د امریکې تر تاثیر لاندې دی، په دې چې اکثریت یعنی بودیجه د ملګرو ملتونه چې دی هغه امریکا ورکوي، نو و څوک چې ډوډۍ ورکوي فرمان هم ورکوي. دغه دپاره دی چې د امریکې تاثیر پر ملګرو ملتونو دی، هم په اسلامي کنفرانس باندې هم دی. بل دا چې ګورئ، خپله ملګرو ملتونه چې 15 هیوادونه هلته د ویټو حق لري، نو دا څه معنی لري دغه ملګرو ملتونه چې فیصلې کوي هم فیصلې نه عملي کېږي په دې چې یو هیواد یې ویټو کوي؟ خلاص، نو په دغسې یو حالت کې نادم صاحب، چې ملګري ملتونه د امریکا تر اغېز لاندې دي، د اسلامي همکاریو سازمان طبعا خبر اورېدل کېږي او نه خپله اغېزمنتوب لري، یعنی ټوله خبره چې راټوله کړي لویدیځو هیوادو په ځانګړې توګه امریکا ته رسیږي، ښه به دا نه وي چې د نورو ټولو آپشنونو په ځای یوازې له امریکا سره د اړیکو په برخه کې کار وشي؟ زه خو دا وایم چې موږ خو په دا 15 کالو کې وازمویل ټول، که روسیه و که پاکستان و که ایران و ټول موږ په سترګو وکتل. بل دا چې موږ باید د نورو هیوادو څخه هم زده کړو. تاسې ویتنام وګورئ، څه خونړۍ جګړه د دغه سره دولت د امریکې سره، چې امریکې دغه ځای بیا شکست وخوړ، اما اوس وګورئ چې بهترین اړیکې ویتنام او امریکا یې لري. نه بل مثلا د دوم نړۍ جګړه کې امریکا پر جاپان اتمی بم وکارول، یعنی آخري اصله کوشنده چې تر اوسه تاثیرات ستا په ناګاساکي یوري شوې ما کې نه. اما تاسې په خارجي سیاست د جاپان ته چې ورسئ، اول صفه نه لیکل دي چې زموږ ملي منافع ایجابوي چې موږ د امریکې سره دوستي وکړو.
او د دوی امنیت د امریکای لخوا تامین شوی او د اقتصادي پرمختګ کې د غزرا سه قطر ته د غزرا سه سنگاپور ماليزيا انډونيزيا د امارات قطر د وادو ته تاسو نادم سب څه فکر کوئ چې د غواړي کو پوړان دي اساسي ستونزې څه دي ولی مونږ له جګړې نه ورسته چې افغانستان کې او تحول راغی د جاپان ویتنام یا د نورو هیوادونو په څیر عمل نسو کولای کوم خندونه دي چې له امریکا سره زموږ د اړیکو د رغولو مخه نیسي خبره دا ده چې اصلا د غنړی افغانستان ته د پاکستان د ستر عینکو ګوري نو پاکستان خو تاسو معلوم دی چې د انګریز یو ګوډاګۍ هیواد دی او د امریکې او د دوی په لمسون د 15 کاله کېږي د افغانستان د ورانۍ لپاره کار کوي ټول د نړۍ توریزستان د امریکې په لمسونه د برېټانیا په لمسون دلته پاکستان ته راوسته په ویزه او پاسپورت او دوی ته ترین ورکې بیرته افغانستان د ورانولو لپاره 15 کال دی چې پاکستان دا کار کوي نو خبره دا ده چې هر حکومت چې په افغانستان ته راسي بیا پاکستان مخالف دی که چیرې د دوی په ډول رخصونه کوي نو دلته دوی هم داسې فکر کوي چې طالبان چې قدرت ته راسي او دلته به افغانستان بس یو 15 د صوبه د پاکستان به وګرځي لکه هغه په سرینا هوټل کې هغه فیض امید چې راغی نو په یو غرور باندې هغه پیاله د چای پورته کړه چې یعنې ګو کې موږ فاتحین موږ یو او پس چې وکتل چې دا رقم نه کېږي بل دا چې دلته ګوري خارجه وزارت موږ لرو اما متخصصین د سیاسي ډیپلوماتیک متخصصین په چوکات کې ډېر لږ دي نسته یعنی ستاسو منظور دا ده چې د ډیپلوماسۍ په دستګاه کې باید یو څه بدلون راسي سل په سله دوی باید چې متخصصین راوړي ډیپلوماتان با تجربه چې د دنیا په قوانینو پوه شي او د دنیا په ژبه پوه شي او څنګه وکولی شي دنیا ته قناعت ورکړي داسې خلک باید راوړي داسې نه چې هر ځای چې سفر یې خپله یا طالب دی یا مثلا وزیر خارجه د دوی خپل خلک دي دا رقم چې وو په دې شکل چې دوی عمل وکړي خلک خو افغانستان پیژني خلک خو د دوی ګروپ د دوی ډله خو په رسمیت نه پیژني خلک خو افغانستان پیژني دغه چې دنیا تعامل غواړي د افغانستان د ولس لپاره تعامل غواړي چې څنګه دوی مرسته ورسي بشري مرسته افغانستان ته ورسي افغانستان خو د نن هیواد نه دی افغانستان 15,000 تاریخ لري د افغانستان اصلي هیواد دی چې په 1948 کال کې د ملګرو ملتونو د اساس گزاران څخه یو افغانستان دی د کانفرنس اسلامي په دغه کې یو فعال هیواد و بل دا چې آدم انسلاک د هیوادو چې رامنځته شوی افغانستان یو مبتکر هیواد و دغه دپاره افغانستان خو داسې یو هیواد نه دی چې نو دوی باید یو تصویر د افغانستان ښکاره کړي دنیا ته په دې چې دغه ملی وحدت خو په دغه تامینېږي بله نادم صاحب د ملګرو ملتونو د سازمان یو ویاندم په تازه څرګندونو کې ویلي دي چې دوی له ځینو ستونزو سره سره غواړي له اسلامي امارت سره تعامل ته دوام ورکړي څه فکر کوئ چې دغه تعامل وروستۍ بڼه به څه وي کوم تغییرات باید له دې تعامل وروسته راسي په افغانستان کې یا د تعامل ولې په افغانستان کې د تعامل کلمه ډېره تکرارېږي اما تر اوسه پورې کوم تغییر نه ده راغلی بندیزونه په خپل ځای دي تور لیست په خپل ځای ده نور مسایل هماغسې دي څه ستاسو په نظر باندې کومه لاره چاره په کار ده چې بالاخره د تعامل له کلمې څخه بیخي یو نوی موضوع رامنځته شي او افغانستان وکولی شي له موجوده بندیزونو لږ تر لږه ووځي اول خو یو څلورم برخه د نفوس د افغانستان په بهر کې دي یعنی 10 میلیونه افغانان په بهر کې مهاجر دي او په ایران پاکستان آسیایي وادو کې او غربي وادو کې او امریکا کې ټول وادو کې 10 میلیون دا لږ نفر نه دي د دوی رای باید واخیستل د دوی سره هم خبرې باید وشي د نورو ولس سره باید خبرې وشي اوس مثلا دوی دي باید یو لوی جرګه راغواړي لوی جرګه دي راغواړي د خلکو استاد دي وټاکل شي او راستي دا لوی جرګه ته دلته یو ډېره مننه کو نادم صاحب سوال دی مطرح کی چې د چی د پاره موږ په رسمیت نه پیژنو او څه ستونزې موږ لرو څنګه د حل لار پیدا کو دا سوال دی د نن هلته ولي کی بعد غیر د حل لار ځان پیدا ډېره زیاته مننه کو د سیاسي چارو شنونکو خلیل احمد نادم و چې د موضوع په تړاو سره بحث کوم